زہر رحمت اللہ مومن دا مشرق ٹی وی اسپیشل پروگرام کی تحبین تاسو ته مخاطب یم. نن به ستاسو ملاقات مونږ د داسې یو شخصیت سره کوو چې کوم تعلق د مردان سره دی، د صوبایي اسمبلی ممبر دی. په 2013 انتخابات کې ډېر په لوی اکثریت باندې دې حلقې نه کامیابي حاصل کړې وه. هغه له الله پاک یو مقام ورکړی، یو حیثیت ورکړی، چونکہ دغه تعلق د پی ٹی آئی سره دی. بټ مردان ڈسٹرکٹ کې نور هم ډېر بے شماره ممبران دي. پپ کې ډېر زلنده ستوری دی، هغه سره به ډېر تفصیلي خبرې کوو. مشوانی صاحب، تاسو پنځه کاله ټینیور په دې علاقه باندې تقریبا پوره کو، د پی کے 54 باندې تاسو چې په دې علاقه کې څه ترقیاتي کارونه کړي دي؟ ارے قوم تخکارم دي، خلکو هم لیدل چې بلکې یو تاریخي کارونه دي. تاسو چونکې مطلب یو عوامي ایم پی اے وئ، تاسو په دې مردان ڈسٹرکٹ کې ځان له یو حیثیت یو نومو، مطلب ایم پی اے ګان خو تقریبا وو اتري، خو ستاسو په کې ځان له یو حیثیت یو مقام د ټول صوبې په سطح باندې تاسو دی ولست د خپل زبان باندې وو جبی تاسو دلته څه څه کړی دي؟ ډېر مهرباني ستاسو او مشرق ٹی وی او د مشرق ٹی وی سره چې کوم دی نو د حضرت الله محمد صاحب او ستاسو د پوره ټیم شیر علی به ټولو ډېره شکریا ادا کوم چې موږ نو ټیم راکو. څنګه تاسو سوال وکړو د ډیولپمنټ له حوالې سره، نو لومبی خو داسې ده چې موږ زموږ پاکستان تحریک انصاف سوچ چې کوم دی دغه ډیولپمنټل کار نه دی. زما دا خبره مطلب دا دی چې دغه ډیولپمنټل کارونه په هر دور کې په هر وخت کې چې کوم دی نو کیږي. تیر ویا کال کې چې کوم دی نو دا خلک لارې او کوسی او یو سړکونه یو سب بل سے جوړی لگیا دي، خو په دې کې چې کوم دی نو ملک ترقی نه کوي، ملک به الگ ترقی کوي چې دا سسٹم ٹھیک شي. او سسٹم د پاره چې کوم دی نو خصوصي موږ لگیا یو او موږ حل ځلې کوو، او د هغې د پتا سو ګورې موږ په دې صبح کې چې کوم دی نو ډېر ډیپارټمنټ کې ډېر اصلاحات وکړل، ډېر داسې قانون سازی هم وکړل د هغې دپاره چې هغې سره چې کوم دی نو په دې ملک کې چې کوم دی صبح کې چې کوم دی نو ډېر حده پورې چې کوم دی تبدیلي راغلې ده، ډېر حده پورې دې صبح چې کوم دی ترقی کړې ده. او څونه پورې ستاسو دا کوېسچن دی، څونه پورې ستاسو دا سوال دی، په ډېرو ذهنو کې دا خبره زه بار بار کوم لګیا یم. کچر یو سړی وای، کو سړی وای چې زه مثال په تور د ایم پی اے صاحب لیا پاکستان ته دي کې انصاف چې کم دی نو زه په دې ډیولپمنټل کارونو چې کم دی نو اوټ ورکوم. نو بیا خو شکر الحمدلله زه دا یو خبره تیر ایم پی اے چې کم دی یا د هغې نه مخکې ایم پی اے چې کم دی هغه زه چیلنج کوم، دا په جلسو کې بیم، هغه په هر ګیدرنګ کې دا خبره کوم چې زه چیلنج کوم دا خلکو چې بالکل هغه دواړه ایم پی ایس چې کوم دي د خپل پنډونو یو ځای کې د هغې نه به شکر الحمدلله بیا هم د ماغه ډیولپمنټل پنډ چې کوم دی بس وایي. کو هغه د روډونو په امت کې، کو هغه د مثال په طور هغه تاسو وګورئ، کو هغه د سکولونو په امت کې، کو هغه مثال په طور په نورو لارو کوڅو کې، په بجلی کې، په نورو ډیولپمنټل کارونو کې، او دې سره سره تاسو وګورئ که نه لکه زه به تاسو ته ویم سړی ما داسې نه دي کتلی، ما د دې نه مخکې چې کوم دي په خپل دور نه مخکې داسې نه دي کتلی چې څلوېښت کیلومیټر روډ نه جوړ کړی، موږ سره پاس سل کیلومیټر روډ دې وخت پورې چې کوم دي زموږ سټارټ دی روان دی او خود بھرپور او ان شاء الله ته زموږ په صوبایي حلقه کې دي. او په هغې کې دا پروجیکټ چې کوم دا ان شاء الله په دوو کالو کې چې کوم دي دا به ان شاء الله اخیر کمپلیټ کیږي. دا لومبنی اعزاز مردان ته حاصل شو، مردان کې تخبه ته لومبنی اعزاز حاصل شو چې په غونډ ایشیا کې لومبنی گرلس کیڈ کالج سے کم دی اب مردان کے پتخبے کے جوڑ چو. اور تاسو دی تو گورے جدے کی تقریباً 26 معشمان یو کلاس کی اگر تا مردان دی، اور پتہ کی 29 بل کلاس کی چکم دی 29 معشمان چکم دی ہم دا مردان دی، اور دین علاوہ چکم دی دا مری نہ معشوم بگشتا دا پنڈے نہ بگ معشوم اشتا دا اسلام آباد نہ بگشتا دا کراچی نہ بگشتا دا حیدرآباد نہ بگشتہ اور دس لاہور نہ بگشتہ اور دس داؤ گورے زمین پر سنو خوش قسمت خبر خبر چیو معاشی ہو کہ دا آسٹریلیا نہ چکم دل تراغل پاکستان تراغل دا پاکستان کی مردان تراغل دا یو جنہیں یو معاشی میں چکم دا اب کی دا کینیڈی نہ راغل دا دس سنو دما پر دا اعزاز خبر سنو دما پر دا خوش قسمت خبر دا نو ان شاء اللہ منگ پل حد پور لگیا یو منگ پل حد پور کوشش کو چې موږ د ډېر نه ډېر کارونه په دې خپل صوبایي حلقه کې چې کوم دي وکړو او داسې کارونه وکړو چې په دې لارو کوڅو باندې زمونږ بالکل یقین لارې کوڅې موږ جوړو نه موږ چې کوم بیسک زمونږ بنیاد چې کوم دي د هغې لپاره موږ خصوصي لګیا یو او کار کوو ان شاء الله نورو خیر کوشش به کوو ان شاء الله سر زمونږ کیدی شي ان شاء الله خیر کوو ان شاء الله. په دې 15 کال پیریډ کې چې تاسو نور اهم اهم کوم پروجیکټ سر ته رسولي دي په ایجوکیشن کې دي په هیلت کې دي یا په نورو محکمو کې دي بس یو کې دي
دی په بارے کې تاسو دی ولسته وای ورکوټ اسکیم نو خو بس کال کی یاد وکي یاد لري چې کوم نو ختم شي او غیر اسکیم نو څنګه د کیټ کالج دی نو ان شاء الله خیر دنیا دم کی خو په کال کې ان شاء الله خیر ختم دی دا ته به وای پاستا سو کتلې چې موږ تقریبا دوه کال کې دوه کال مخکې موږ شروع کړل دی ان شاء الله یو کال کې لکه درې کال کې ختميږي یو کال پکې نور هم کار پاتې دی داسې وسره وسره چې کوم دی نو موږ هم دغه روډ کې موږ ایکسټینشن کړی دی منگ دا رنگ روڈ نا چکم دا مردان رنگ روڈ دی ادھر خان کری سر منگ یہ روڈ شروع کر دی شاہنور پول تو شاہنور پول نشہ ٹکر تک خیری ٹکر کے صاحب لوس تلیو ما نو دگا پرچو نا منگ پرچو پرچو کیا بھائی پاس تک کر دی دگا نا منگ دا مین ہائر سیکنڈری سکول چی دی دے مخی تا منگ روڈ بجول کو دا منگ دی تری اٹھل تک باسو نو پا مر تک بے بانے باس زیادہ را بوچ دے سر بین چلا کے خیری کم شی دا رنگ روڈ ته بچی کم دی سړی یا د سوات او د دیرو د باجوړ او د بټخې درګې شرګل ساکوټ خاص کم دی وټول پدې ان شاء الله کې خیر دی دا زمونږ یو غټ پروجیکټ دی بل د موږ ګوجره کله کې یو موږ الکانو کالج ته پاجې کم دی سیکشن 4 لګولې دي خاص کر څه خلک نه رنگ روډ دا پول چې کم دی صفا کې بالکل د لاندې چې کم دی دا پارم چې کم دی سره موږ لګولې دي او پراس تقریبا دا وایم ان شاء الله پوس کم دی چې کی ایډی پی کې دی نو دا ان شاء الله سو کړی وروړم نشي نو دام پراسس کې دی وسره موږ یې سری بالول مین سری بالول دا کوم چې د جنگل آباد نه بره شي د جنډې بازار نه او مین د سری بالول کلی چې دی منس کې ایریا کې موږ په دې سایډ باندې موږ دغه ته هایر ایجوکیشن ته ویلې موږ په تیر ایډی پی کې یو ګرس ډیگری کالج ته پر موږ ویلې دي ان شاء الله خیری هغه هم پراسس کې روان دي وسره وسره چې کوم دین رحمان کټر مل سره خوا کې موږ دغه لپاره چې کوم دین او تغبه سپورټس کمپلیکس ته پر موږ سیکشن 4 لګولې دي تاسو پکې پہچان پیدا کو تاسو یو نظریتي ور کړی تاسو مطلب دی ولست د وږي مطلب تاسو باقاعده غاز د سیاست کل نه کړو او چا په وسات تاسو دی پارټي تر غړي وي دا غي په باره کې وای آینده لا عمل تاسو سره دی په باره کې دی ولست وای وا خبره کو چې کله پارټي کې شامل شو زو په 26 جون 2009 کې پاکستان تحریک انصاف کې شامل شو او هغه مخ کې چې سیاست کې سیاست داس جراسیم دي چې کو وردن نشي د بیا چانو زینا هغه نه مخ کی چې ما پاکستان په پټه سره زما تعلق او زدا به نظر په ټنډ ډیر متاثر وم او ډیر وخت نه تقریبا هغه کې هم داسې بوای چې زړه ډیر چرن مې چې کله مټرک ما کده هغه وخت زه سره روانم را روانم را روانم ایز یو ورکر ایز کار کوم چې کوم دې کې روانم بیا چې کې تحریک انصاف کې عمران خان سوچ د عمران خان وجن د عمران خان منشور چې کومه وکت دا غیر متاثره شوم پاکستان تحریک انصاف کې زه مدافته شامل شوم او زه هر وخت کې ور چاته و په هر غټ ګیدرین کې مو داسې خاص چې کله داسې ښه ښه نظریاتي ورکران د ما سره ملو شي او ملګري ساړه ملګري ملو شي زه ډېر بار بار دا خبره کوم او په هر په دې خبره باندې کوم چې زه نن سه یم صرف او صرف تحریک انصاف ته وایم تحریک انصاف دوائی سے کم دنے مات اللہ پاک دا عزت راکل اللہ پاک راکل ہوئی گا تحریک انصاف راکل او کسید اخپل اخپل طول زندگی چی کم دے تحریک انصاف دا پار زو وقف کمو تحریک انصاف خدمت کنو تحریک انصاف چی کم عزت مال اللہ کرنو اگا زاغر نشم برا برو گے انشاءاللہ کا خیری چی کم دا سزا اندل آئے من خبر کرنا پر خیال دا دا غا جواب پاگے کی دا غری چی انشاءاللہ اسم تحریک انصاف بیم انشاءاللہ بیا بمیم او بیا بم انشاءاللہ کا خیری په 3 مارچ کوم د سنټ الیکشن شو دا غي نه پسته تاسو باندې ویل زام ولګیرو د سوبې د مرکز د ټول پسته د سونه اخبارونه یا میډیا کې باغې درسته تاسو نوم راغې او مطلب باغې باندې علاقې خلکو ته لکه افسوس ونه مو شو چې بي داسي نظر تی ور کړ چې هغه چونکه ټیک د غریبي طبقه سره دی او هغه په نظریاتو باندې او مقام حاصل کړي په خپل خدمت باندې او تاسو له ولدافه کې ویسیت تر کړو یو عزت درکړی دغې نه پس د ټول د دې علاقې خلک غمزده په دې باندې دغې نه پس خلک مطمئن شو چې واقعي د مشواني صاحب خلاف کوم الزام لګېدل دا ضرور او دا یو سازي شو تاسو دې په باره کې د قوم ته سوچ وي دا یو تاسو خلاف په پارټۍ کې یو سازي شو که دا نوم په دې اخبار کې په سوشل میډیا کې او ما وکړم دا ستاسو ټیم په دې جاکټي باندې ټریکر چلی دي چې په جاکټي باندې ټریکر چلی دي نو ما سمدستی وزیر اللہ صاحب تکال کو چې وزیر اللہ صاحب دا سدی ما دې تام تعلق خبره نشته
دا خو یې څه کم کله غوندې پته لګی نه وي. اسی بس یو نیم چینل باندې چې کم ځان اسی بس دغه جوړ کیو بس ډېر عجیبه عجیبه کار به کړی. او ما ته ویل داسې نه چې یوازې ستا خبره نه دي کې څلور پنځه شپږ کسان نور داسې چې بې ګناه دي دا خو ډېر زیاتی وکړو. بهر حال سبا چې مشرق اخبار کې په ایکسپریس کې په آج کې په بل کې بل کې نو بیا خو ته ډېر بې انتہائی افسوس وشو. او ما ویل چې د هلکی د خلک چې کم دي د هلکی د خلک به اخر وایي سو چې تا دونه محنت کړی دی دونه دی خپل ټیم چې کم دی خپل حرکت یې ورکو. لکه زه تاسو ته ویم چې پنځه کاله تاسو مخکې خبر وکړئ چې شل بجې کم دي. په پنځه کاله کې چې کم دي تقریبا ما څلور نیم کاله چې کم دي خپل حلقي نه ورکړي. په څلور نیم کاله کې شپږ میاشتې چې کم دي داسې به زه ویم چې زما به کېدی شي غم خاطر راغلي زما به لاهور کار راغلي زما به اسلام آباد کار راغلي زما پېښور کار راغلي زما به اسمبلی اجلاس راغلي زما به پېښور کې نور میټینګونه راغلي. دا ټولې خبرې چې کم دي دا ټول شپږ میاشتې باندې کړي. ما ټول څلور نیم کاله چې کم دي خپل حلقي سره تېر کړل د خپل حلقي د عوامو سره ما تېر کړل. بس افسوس ورته ډېر زیات نوم راغی او ډېر خپه هم ډېر زیات. اللہ پاک لاکھ لاکھ شکر دے او اللہ پاک مونږ سر خروج کو اللہ پاک عمانی اللہ پاک نے ڈیو عزت راکو چی اگر خان سے پخپلا خبر اوکلا پخپلا خبر اوکلا ڈیر خان دا خبر ہی مس گئی ڈیر خان دا خبر ہی مس گئی خر کو سدے وی ڈیل کر دی وی دے وی ڈیل کر دی او دا ڈیل چکم دا شیو چی گرا دل تا ساستا پتا زمین پا حل کی چکم دے تخار من شامل شیو دی نو خر کو دا خلق دا عجیبا عجیبا زمونږ په پاټه کې دنه خلک خاص دي. لکه بهر سودا نه وي بهر عوام دا نه وي بهر عوام چې کم دي. لکه اوس تاسو یو خبرو کوم چې د پاټه انټرنل دنه خلک چې کم دي دا خبرې کوي چې ګوره د ډیل چې کم دي نو هغه شوی دي عاطف خان سره شوی دي سی ام سیف سره شوی دي عمران خان سره شوی دي چې ته نور سوای ما تا مونږ د سر د وټ نه چې کم دي بچ کو د وټ د خرڅ نه بچ کو او اوټ د ټیکټ چې کنده موږ ته خلمن لور کو یا هغه سوله بور کو وکړه ته سوای مو ته خاموشي اختیار کا. ډیر افسوس دی ډیر افسوس دی ډیر دونه ته افسوس دی دا په خلکو ته دا ویمه چې کم سے کم ان شاء الله کا خیر څنګه الله پاک په دغه خبدا دغه سنت په اوټ کې الله پاک سر خروج کوم ان شاء الله کا خیر په ټیکټ په سلا کې الله پاک سر خروج کوي ان شاء الله کا خیر الله پاک په هغه کې سر خروج کوي. او نو نو د پاکستان تحریک انصاف سوچ چې کوم دي نه عمران خان چا سره کمپرومایز کوي په دې خبر باندې نه سی ایم صاحب کمپرومایز کوي نه عاطف خان کمپرومایز کوي او نه چا دا خبرې کوي چې سړی به دونه غلط کار وکړي دونه یو غټ د پاټې دونه یو غټ یو د پاټې سره به دونه چې کوم دي یو غداري داسې وکړي هغه بیا چې کوم دي معاف کوي سوال نه پیدا کیږي سوچ ته یو سړی نه کوي. ان شاء الله که خیری زما خپل خلکی عوام ہوتا زما یو ریکویسٹ دی زما درخواست دی چې ان شاء الله که خیری تاسو مطمئن اوسئ تاسو دا روغ سره دا کشر چې کوم دي داسې هیڅ قسم داسې یو کار به نه کوي چې په هغې باندې په ما او زما په دې حلقه باندې چې کوم دي یو بدنما داغ چې کوم دي نه ولګي. ان شاء الله که خیر داسې کار به نه کوم او عمر لبر لبه ان شاء الله که خیر دي چې څنګه تاسو کته په غون مردان کې نورې ایم پی ایس دلته دي نورې ایم پی ایس دلته شته عمر بلاخله به موږ تنقید هم کوي بلا چې کوم دي بلا بلا خبر هم خلک پسې کوي نو ذکر پسې کوي چې په هر څه کې کار ساتلی دي بهر سے بہار ایکٹیویٹی کی منگا چکم دی ان یو کیونکہ منگا اس ان نہیں ہو اور منگا دی ایکٹیویٹی نہ بہار یو چتا کور پاتی اسلام آباد کے پاتی پیخور کے پاتی ہوں بیا مڑو سکیا دی نا زکہ خمیا دی چ پتی ارس کی منگا ان یو پتی پیل کی منگا ان یو پتی ضلع کی منگا ان یو دا اری خبر تفوس کو نو زکہ چکم دی نو دی دی خبر پے سوشل میڈیا باندې دی خلق چکم دی نو دی سیاسی پوزیشن خرابول لپارا او دما دی پوزیشن کمزوری کول لپارا چکم دی اغلا گیا دی ان شاء اللہ کا خیر من بلا پاک سر خرو کئی اون په سچا باندې او ان شاء الله ګټه هر وخت کې کوم دي سچې ان شاء الله. تیر علی مشوانی سے سال بیر خوندوری خبری جاری دی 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 پی کے چون کم چیز تحبی سر تعلق ساتھی دی الخی دا پارا ساو تو دا پارٹی تقریباً شپگو کسان نورم درخواستوں نے کڑی دی کی مطلب نوی کسان زاڑا کسان ٹول شامل دی تاس نہ علاوہ کو پارٹی بل چالے ٹکٹ ور کو مثال ہر چالے ور کو تاس بس مطلب خپل سیاسی لے عمل تاس بعد پارٹی دا سڑی سر رزئی کو نہ مطلب خپل دا پیسلی بغاوت بکوی دا میس تاس و استاس دا مشرق ٹی کو سدت سرا تری پورا ہلکے تا پورا مردان تو پورا پاکستان تو پورا زمون جی ورسی سن پاکستان نے ٹول رونتا وے ما دا سیس کس مست نشته ان شاء الله کا خیر خو چونګه پټه حکم دی ته پټه په سره دا ما ته قابل قبول لا سر آن کو پی زکه چې زیو
نظریاتی ورکر او ما دینه مخ کی وی چې مال پټی ډیری سترا کړل مال لفا کی سترا کړل لومبی ویل پټی را کړی دی نو بس خبردار چې پټی سه پیسې نه وکړه او ما ته قابلیت قبول کوم مال ټیکټ راکو نو الله الله خیر حکومت مال ټیکټ رانه کو نو زپری او زب وسره چې کم ورګی لې ټیکټ ورکو ان شاء الله کا خیر څنګه چې پدرا الیکشن کې وزان له پاله کیو څنګه چې بلدیاتی الیکشن کې د خپل ذلی او تحصیل کو سره نه پاله کیو ان شاء الله کا خیر دغه سی باغ له پاره مده کیم ان شاء الله کا خیر دا ایمان دی او ان شاء الله کا خیر دی دا به تاسو ثابت کوم او خیر بات ان شاء الله دی کې دسی تاسو څنګه خبرو کې زمونږ نظریات سره زم پیټ پارٹی چاله ټیکټ ورکو کومه لري راکو بل چاله ورکو دی کې دسی خلک شته چې مطلب په دې پیندش په ګومې دواران کې چې وي تاسو وخت سره نه تاسو مخالف دی تکه بل اول سر کې مرګرو بیا وروسته مخالفت دي تاسو سره لکه مطلب پرسنل شوم دي نو تاسو به خلکو سره څه کوي ټیکټ تاسو ته ملاو شو دا خلک پدې خلک تاسو مطلب جرګه کوي ورزی رضا کوي به کو نه په خپل ځای به پرې دی په کوم مرګرو داسې دی پاره کې چې کې دي شي او کاستم ماته ټیکټ ملاو شو او کاستم چې کم دي نه هغه پارٹی پرې دی یا بغاوت کی یا دغه دغه پاره ان شاء الله کې خیری زه کوم به کوشش دا وکوم چې څنګه ما ځان پیش کړی دی څنګه ما ځان پیش کړی دی ما خو ټول امیدواران ته ریکوست دی درخواست مې دی چې لر دی شي او پریس کلب کې دی وایي تخ بیا پریس کلب کې دی وایي مردان پریس کلب کې دی وایي پیښور پریس کلب کې دی وایي چې چل هم ټیکټ ورکو چل هم تیری کې صاف ټیکټ ورکو چل هم عمران خان ټیکټ ورکو چل بیٹ نشان ملو شو په کار چې موږ سپورټ کړو زه به ان شاء الله خپل وس مطابق کوشش وکوم چې په هر عمر ګری کو چا ماته ذاتي نقصان رسولي سو کتلې دي مدد له خلکو ذاتی نقصان نن رسولو ذاتی ټیک کو نه روان نکړلو او ما اوسه پوره چالم چې کمی ذاتی ټیک اوسه پوره شکر الحمدلله چالم جواب نه ورکړي او نو ورکوم جواب دغه چې زیو سیاسي ورکړې ما زیو سیاسي ورکړې ما او زه د پاتې او مشرې ما دلته په ځل کې کو نور یې سم نه د ځلې مشرې مې کړل دا او په ځلې مشرې چې مې کړل نو خامخا بلا خلک وتن کې دونم کوي بلا خلک په چکم دي هر څه کوي خو ان شاء الله کا خیر دي دا کم ملګری چې کم بغاوت کوي کوم مرګري چې اختلاف ما سره ساتي زما غوتم لیکو زما رونه دي زما کشران دي زما رونه دي او ان شاء الله که خیری چې څنګه پیسې لکېږي هغه پیسې سره چې کم دي وزارتم تابعدارم اروا کتابدارم ادا او کوټم زم جرګم کوم او چې څنګه دي وي زره پټې د پټې کم دي راځي ته ورنا راځي ته ور ایسم نه د پټې د پټې کم دي هر قسم قربانه چې کم دي تیارې ما ځکه چې په ما باندې پاتې سند دی پاتې لپاره زه کوشش دا کوم چې ډېر حدا پر زه د خلک رضا کوم ځکه چې د خلک رضا شي تر پاتې پېته ما ذاتی پېدا نه ده تر پاتې پېته او کوم باندې مثال په تو تاسو ته مثال در کوم دا ځکه دا بار بار د ځنې ځنې خبرې پدې کی راولم تاسو کتلې دي چې خلک تلې پر سلب ته چې افتخار مشوانی ستا سي جرب مکه غسته ده او دوه روډ چې کم دي دوه ډیل کړی ومنځ کې هغه کارپینټر اسوسییشن ده هغه تر کارانو زمکه او دنیا پای کې په سونو خلک چې کړي پای کې دغه شراکتیانو چونکی هغه موږ سره دا مارکیټ مشوري کړی دا د مشورې په حیثیت چې کم دي بشکمه وستام کړی بشکمه وستام کړی خو هغه زما ذاتی شی نه دي هغه سوال له سو دکاندارانو سوال له سو دکاندارانو او د کارخانه‌دارو چې کم دي هغه مشترکې چې کم دي یو شی او هغه شکر الحمدلله هغه خبره هم ختم شوه هغه ځمکه چې کم دا هغه هو پسم کړه او خبره هم ختم شوه نو زه هغه خلکو ته یم چې ما ور چا ذاتی ټیکونه کړی دي زه دا غو نه بدلې نه لوم چې پیسه بالله چې کم دي د پارٹی لپاره پیسه بالله چې کم زه غو افکومه او بیا هم ومه چې د پارٹی لپاره راځي چې اوسې شو د پارٹی لپاره بلې لپاره د پارٹی یو کول لپاره چې کم دي او زموږ چې سره په سره سوچ دا جوړ شي چې مونږه د دونه وخت چې کم دی عمران خان چې کم دی 21 سال مهنت وکړو 21 سال چې کم دی هغه سپور استغې د خلکو ورې دی هغه ډېر هر څه ګرمي او یخني چې کم دی برداشت کړه هغه خپل بچی پرې خوده دی پاکستان د پرې خوده نو مونږ دانه شو کولی دانه شم کولی دا هر څه چې کم دی خلکو ته معاف کوم هغه چې یو شو او عمران خان په 2018 کې چې کم دی وزیر اعظم جوړ کو هغه چې دې د پاتول چې کم دی یو شو اختیار علی مشمانی صاحب تاسو ډېر خپل تفصیل سره خبرې وکړلې چونکی اوس نوې 2018 کې په انتخابات کې د غیر پر نوې نوې اتحادونه جوړیږي یو نوې اتحاد را روان دي کوم چې په 2002 کې شو د ایم ایم د غوی د باکت گای د غیر پر ما بحال کې دوه پر دغه شوې دي د ایم ایم د 2018 د پر هغه شوې دي په 2018 انتخابات به ایم ایم په یو نشان باندې لړاوي چونکه وی یو پیریډ کړو په 2002 نه 2007 پورې
یو دا خبر دویم دا چې د علما د مسلم لیگ سره څه خبرې تر روان دي د الیکشن د لپاره بغوی سي سیاسي اتحاد کوي تا د دې په اړه کې څه وایي ایم ایم اے او نور داسې اتحادونه نو ان شاء الله رومبي حسدا ویم چې پاکستان ته لیکن سب داسې ورکړ دي داسې نوجوان دي او داسې ایجوکیټډ نوجوان دي او داسې ایجوکیټډ خلق وسره دي او دا ایم ایم اے ټول مذهبي جماعتونه او پلس وسره دا پیپل پارٹی نو دیشي او پلس وسره چې کم دي دا مسلم لیگ نو نو دیشي ان شاء الله که خیر په 2018 کې به شکست دی مقدر ان شاء الله که خیر نو به ان شاء الله که خیر په دې پوره صبح کې به ان شاء الله که خیر زمونږه د پاکستان تحریک انصاف حکومت ان شاء الله که خیر او تاسو وګوره چې تاسو هم څنګه دې نه مخکې خبره وکړه چې 2002 کې دوی لړل آیا خلق کو دوی ته پس نظر ګوري تاسو وګوره دې کې په 2002 کې دوی کله الیکشن کمپین کو نو په هغه کمپین وخت کې قرآن مجید کتاب هم ته مخکې کو دا قرآن دی ټول نه مخکې ما آؤٹ ورکړ دی ما یې ته نه دی کتلی چې کینډیډیټ څوک دی هر څوک چې دی ما صرف او صرف ما کتاب چې کم دی ما دان ته مخه تذکر او صاحب قرآن مجید دی او پدې له وسوټ رکم دا چې هغه چغه والی چې موږ دې ملکی شریعت راولو موږ به ستاند لپاره کار کول کې یو بغون تاسو ګورې تاسو ته پینځه کلا ګوتر پر اوسره کړی دي یې سم نه دی کړی موږ په موږ باندې يهوديانو په موږ باندې هم هغه خلکو چې کم دي د يهوديانو ایجنټانو الزامات لګولو نو تاسو ګورې موږ په دې صبح کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت په دې صبح کې تاسو ګورې د سود خلاف چې کم دي موږ بل پاس قانون هم جوړ کړو سوګر په دنیا په پاکستان کې په صبح کې چکم په صبح کې په صبح کې مختلف تاڼو کې چکم دي اسود خلاف چکم دي د مختلف خلکو خلاف اف آی آر کړ شو تاسو دا وګورئ چې موږ د اول جمعه ته والی د پنځم جمعه ته پوري د پنځم جمعه ته پوري چکم دي نو په سکولونو کې چې سرکاري سکولونو کې چکم دي نو کوم مجید چکم دي پرازرا پڑھاويږي شپږم جمعه ته والی لسم جمعه ته پوري چې په ترجمه پڑھاويږي دا موږ سو کړل دا موږ اسلام ته پاله کیږي منګ د اسلام د پاله کېږي کنه هغه د اسلام د پاله کېږي دا صرف او صرف خلکو ته صرف خی چې موږ د اسلام د پاله کار کوو نو ته د اسلام د پاله یو څه د اسلام آباد د پاله کار کوي ان شاء الله که خیری شکست دې مقدر دي خو دوی ډېرې پاتې چې کوم دې موږ ته وځي شي او جیت به ان شاء الله پاکستان ته لیکن انصاف او ان شاء الله په 2018 کې به عمران خان وزیر اعظم ان شاء الله که خیری ډېر مهرباني تاسو یو پیر بیا تاسو خدای تاسو او تاسو د ټیم تاسو د کیمرامن شیر علی بھائی او تاسو د مشرق ټی وی زید اللہ محمد کیمرہ مین شیر علی سرا تاز نے اجازت واڑم دبل پروگرام پوری دلوی اللہ پامان